جی د شمال ریډیو خوږو درنو کتونکو اوریدونکو زه جواد علي دا مهال موجود په ضلع باجوړ پجا کوټ کې ځکه موجود یم دا خار سره نږدې پجا کوټ کې هلته کې موجود یم خوږو درنو کتونکو اوریدونکو نن په دې خبرې اترې کوو چې زمونږ په باجوړ کې تاسو ګورې نو ډېر زیات چې کوم دې زمیدارونه چې کوم دې نوغه خپلې سبزیانې کوي او خپل یو کاروبار پر روان کړی دی نو هم په دغه والی سره خبرې اترې کوو چې یاره دغه کاروبار چې کوم دې دغه سبزیانې چې کوم دې څومره اهمیت لري چې په کار ده چې زمونږ ټول باجوړ کې غرنګ خلک راپاسیږي او زمیدارو کې او سبزیانو کې نو په دغه اهمیت باندې خبرې تر کوو چې په باجوړ کې تاسو ګورینو ګلې هم راغلی و دغه زمیدارونو دغه چې کوم سبزیان وي کم ځان لپاره تیارې کړي وو هغه هم هغه دغه تیارې چې کوم نغه خراب شوی وو دغه سبزیان چې کوم ویغه خراب شوی وي نو اورو د دیو نه چې را دغه سبزیان دي سمره خراب شوی وي او بلدار چې دیو دغه سبزی چې کوم دنو د سمره اهمیت لري په کار نه ده چې هر څوک دغه رنګ راپاسیږي او دغه سبزیان ځان لپاره وکړي چونکې زمونږ د باجوړ زمکه چې کوم ده نو هغه ډیره زرخیزه زمکه ده نو په کار ده چې دغه رنګ مونږ دغه شاده سبزی نه وکړو خبرې اترې کوم دلته کې زما سره یو ځوان ولاړ دی په دې حوالے سره دلته کې مونږه چې کوم ځکه ولاړ یو نو دا یو غټ باغ دی په دې کې دیو مختلف قسم سبزیان کلی دی نو په دغه سبزیان ور سره خبرې اترې کوو چې را په سمره ګران باندې دی دغه سبزیان کلی دی سمره او ټیم په لګیدل دی سمره خرچې پر راغلی دا او آیا تاوان په کلی دی کنه دی په کلی او آیا دیو ته سمره پایده په دې کې دا او نور خلکو ته څه پیغام ورکول غواړي نو زموږ سره دلته کې ځوان موجود دی نو هم په دغه حوالے سره دیو سره خبرې اترې کوو چې سبزیان څومره اهمیت دی مهرباني چې تاسو موږ ټایم راکو ول سره خپل نامه شریک کړئ تاسو ډیر زیات مننه جواد ماندل لټول نمک کې تاسو او د شمال د ټول ټیم ډیر زیات شکریا دا کوم ځکه په وجه د دې چې تاسو ډیر زیات قیمتي ټایم نه ټایم میستو او زموږ طرف ترالي زمانوم خو سمندر خان دې ذمہ دار تاسو سنبال کړی جی موږ په خپل ډیر زیات ذمہ داروي ځکه چې موږ سره مزدوران په خپل په کې ټک نه ټوک کو کنه خدای شي چې مزدوران په کې ډیر زیات کار کوي کنه جی او جی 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 درته وای څومره وخت نه خپل ذمہ دار تاسو کوي تقریبا زموږ د پلار خو تقریبا یو 50-40 سال به زمیدار کړی او د مخ کې نه کړی ډیر مخ کې نه جاره پټی داسې پنیما باندې پټی کنه ډیر وخت نه کوي او بس اوس هم سبزیان کوم څه شي کېلی اوس خو ډیر زیات تقریبا د مون سره بینډۍ هم دي او ټماټر دي مرچکې دي داسې کدوان دي دلته شمله کرلې شوی دا پیازو او زمیداری خو کې خو ډیر زیات شیان کرلې کې قسم سبزیان کر بالکل خو په الحال لا بینډۍ وی ټماټر وی داسې توري شو کدوان شو نری مرچ شو شمله شو دا اوس موجوده دي سیزن کې دغه شیان کرلې شوی دي صحیح پسومره وخت کې دغه رنګ تاسو په دې باندې خپل ستړي کوي سومره وخت کې تاسو کوي ادارې سره ټوټل دا خو تقریبا لکه دا بینډي چې کوم دا په ټولو کې اسانه سبزی ده او شو کولې له ګران دي خو دا بیا چې دی وخت دی ریټون ته وګورینو د ټولو نه خشه ادارې کنه ځکه چې نن سبا کم نس کم 1200 روپے کې دړی چلیږي کنه جی د دې کرل ډیر زیات اسانی داسې پټې بو تواړې بیا کیلو ور کول بیا په کیلو کې پټول صرف بوخارې دي بیا ول کل کل سره ور کړې خو په ټولو کې شدید ګران کار چې کم دی دا ټماټر ورو دي ټماټر څنګه تاسو کوي ټماټر به داسې چل کوي کنه جی ټولو نمک کې ابوس غلې کرل وی خو آل ډیر ډیر سړی ته پاته رکنه دا غنه بعد بیا په دې پټی کې لکه سوري وباسي دي خپل ماشينان هم دي خلک په دې ګوتو باندې وباسي کنه خو دا ډاګي چې کم دی دا ډاګي به ول لګي بیا ډاګونه بعد سیم به ور کې هغه سیمه چې کوم دی ام ډیر زیات ګران دي کنه کم ناس کم جال والا ټماټر خبر تاسو کوي کنه خبر کوم نور خو ډیر زیات آسان خو اوس ختم شوی دی اوس بس ټول هغه چینه کاته در شي چینه چینه دی کنه ډډ کم تو خم دی او دي تا لکه دی با جوړ کې لکه پسند کې بوته کیار ډی بي دیتا ویل شو دلته ورته ما خي جي انا وي او ټارګټ وته وي کنه جی اول ته بوته ډی پی او ټارګټ وایلو نو دا ټماټر چې کوم دی لکه دې مهنت ډیر هاي سیوا دی خو چې سم شي کنه او چې کوم ریټونه دي کنه ماشاءالله نو په دې ریټونه په نسبت باندې نو بیا ټوله ګټه ګټي کنه دا کوي لکه مطلب ډیر هاي ذمہ دار خدای شه دې یو کال بتاوانو کې دوه کال به وکي درې به وکي اوس دې سړی دا شي چې دړې دوه دړې ځای کرلې وي دا به څه ګټي کنه خو چې اوس مثال تور ډیر ازمه کوو کې کم نس کم سم رزمه کوي زمونږ خو لکه گزار حال ده کنه دلته د ماماګانو زمکه شټولي اوس شینو به تقریبا یو د
بیس پچیس دڑے ازمکہ جوڑی گی کنے جی او چی دغا اسا نہیں نو بیا لگا کم را جی خو ٹوٹل لگا بیس پچیس دڑے ازمار ماماگانو زمان ٹول دا کنے مطلب ٹول خاندان دا سوخ پلے سب جانی کولی آو زمان ٹول لما ماماگان ام کن دا پٹی کڑی دی دا نزدی چی کم خکاری او زمان پخ پلے دی جنگ لگی تا مخامخ پٹی دی در ته وای چې خرچه په پیلا کې څومره خرچه راځي خرچه په ډیر راځي کنه په تاسو په چکه سبزیان یاد کړلې نو په دغه باندې خرچه اول کې ډیر راځي کنه لږ خرچه په راځي څومره خرچه په تاسو راغلی و په ټماټر باندې چې کوم دی خرچه ډیر زیات راځي او پاتې شو بینډو خبره بینډي چې کوم دی دا سې شه دی لکه جوار چې کوي کنه په باندې تمره خرچه نه راځي په کدو باندې نه راځي په نری مرچ کې باندې راځي خاص کر دا ټماټر چې کوم دی په ټماټر تقریبا دوه دړې دی چې کم ناس کم یو نیم لک روپۍ خرچه وړي په راځي لک روپۍ خو راځي راځي ځکه چې دا ډاګي چې کم دی 700 روپۍ باندې من دی داسې سیم چې کم دی کم ناس کم 30-40 هزار روپو لګي داسې دا تار دی دا هم په کیلوګانو باندې ملاویږي کم سری ورکوئ کم سپرېګان ورکوئ دوایي ورکوئ هغه به هم بالکل یو لکه صرف د پیشوګۍ یو بوتل چې راوړئ کم ناس کم 1800-2000 روپۍ باندې هغه هم ملاوي اوس په دې کې لکه داسې وي چې کمزوري هم وي خو لکه مونږ کمزوري دلته نه استعمالو کنه دلته ښې ښې دوایانې ټول استعمالېږي که نه مونږ چې دوباره راته لکه نقصان جوړ نه شي نو داسې منم خرچه پرې ډېره های ده خو لکه بېرته چې سوچ وکړي ذمه داری ته که نه نو چې سمه شي نو بیا سمه مې که نه تاوان وکړي نو بیا زه تاوان هم دومره نه کوي دروغ نه شي ویلی که نه زمونږ داسې غټې ذمه داري دي چې وده ته وچي بس تېره غلې چې کوم راغلي و ستاسو پکې څه نقصان شوی و که نه هغه کې زمونږ الحمدلله لکه دلته خو غلې نه ده راغلي زمونږ دا پجه خارییر یا بچه وه بچه وه لږ معمولي معمولي هغه بوټي لګېدلي خو دروغ نه شي ویلی چې اوس وچي لکه ویشتلی دي ټول لکه دومره نقصان یې نه و کړی صحیح تاسو د ټماټرو صرف خبره وکړه چې دغه باندې یو نیم لاک یا لاکو پورې خرچه راځي د دې نه علاوه دا نور چې کوم سبزیان تاسو یاد کړې بینډۍ شولې دغه رنګې شملم مرچ شو کدوان شو د دې نه علاوه مرچکی شو نور هم قسم مختلف قسم تاسو سبزیان کلي نو په دې باندې خرچه ډېره راځي که نه لکه پرې راځي ستاسو به څومره خرچه په ټوټل دې باغ باندې راغلی ده ټوټل زمونږ دې باغ باندې تقریبا زمونږ باغ باندې تقریبا 2.5-3 لک روپۍ راغلي که نه داسې دا ماماګان دي دوی هم پرې 4-5 لک روپۍ راغلي ځکه دوی ذمه داره ډېره هاي ده که نه تاسو چې کوم مزدوران د سر یې غوسه هغه له تاسو روپۍ ورکوئ که نه او دې کې لکه داسې وي چې لکه کم پوخ مزدور هغه 800-1000 روپۍ لري او کم داسې دا واړه واړه لکانې که نه تقریبا داسې 15-17 سال عمر کې دوی له 1 بجې پورې 500 روپۍ ورکوو ولی نه جی خامخا الحمدلله خامخا هر شکر هر ټایم کې به د الله تعالی نه شکر ادا کول پکاري ځکه چې ذمہ داره کې ګټه هم وي تاوان پکې هم وي هر حالات به راځي خو داسې نا شکری به نه کوو خامخا اوس هم داسې حالات دي ټماټر هم ګران دي بینډۍ هم ګران دي الله دې وکړي چې لکه داسې ریټ کې وچلیږي چې لکه ټولو مسلمانانو ته پې خیر ورورسي بالکل لکه یوازې دا هم نه چې بس مونږ پټی کړی دی بس کار وشو فیلډر به پکې والو که نه جی نو دا سوچ هم نه دی پکار خو لکه زما دا ذهن داسې خبره کوي که نه جی مونږ کې دا مرض دی زمونږ خاص کر زمونږ باجوړ خلکو کې چې کم شهر ځاني نو ډېر سپک نظر وته کوي که نه جی تاسو به کتلي دی نه تقریبا یو هفته مخکې ټماټر چې کوم دی تقریبا 10-20 روپۍ کیلو نو چې چاته به دوی چې باجوړ کې پاکستان کې ارزاني نشته دی هغه به ویل ول نشته دی ټماټر شته که نه نو تقریبا ټماټر زما خیال شي 100 روپو ته کیلو رسېدلی دی شاپر ډېر مخکې روان دی ځکه ټماټر ښکته پینډۍ ته روان دی نو پکار دی چې مونږ لکه دا غرور نه کوو لکه ګزاره کوو که نه د الله تعالی نه شکر ویستل پکار دی چې کوم شی راته په کور میلاویږي په کلي کې میلاویږي لکه داسې نه وي پکار چې مونږ ته سپک نظر کوو که نه جی وایي چې دلته کې تاسو کوم سبزیان کلي دي آیا دې سبزیانو بیماریانې ډېرې کلي که نه بیماریان خو تو بی وباسه بیماریانې خو ډېرې زیاتې کړي ځکه چې دا ټماټر به تاسو په نظر راځي زمونږ دا ماماګان چې کوم ټماټر دي دی خو لکه ټولو بیماری کړي دی او تقریبا 2-2.5 لک روپۍ تاوان وشو که نه دا زمونږ زراعت والا وایي مونږ دا کوو هغه کوو که نه خو دې طرف تاسو څه سپری دوایي وغیره څه نه دي میلاو شوي یا سری وغیره دروغ نه شي ویلی که نه جی ځکه چې هغه کم دې نه مخکې کم بیج میلاو شوی او کم دا ټماټر تخم وي دا میلاو شوی هغه هم داسې و چې مونږ کرلی نه دی ځکه چې هغه 3000 والا زمونږ چې کم پکار وو ټارګیټ وو نه هغه مونږ ته نه و میلاو شوی او بل نور کله هغه سیمه او داسې ډاګې میلاویږي خو سږ کال یې پته نه لري خلکو ته داسې توجه لکه خاص کار مونږ ته نشته
زبط یو خبرو کم باجوړ کې زراعت والا شته ډیر زیات شته زنه زنه پکې راځم خلکا خو پکې دار چې لکا د کم چې خزې میدار دي ناغوی ته لکه د وسه پورې چا لکه دومره توجه نه دا ورکړی هغه سړی ته توجه ورکړي چې یا خان یا بل څه خبره ای کنه جی نو پکار د چیزوم چې دی زمیدار ته نظر وکي او زمیدار چې څومره باجوړ کین څنګه ټماټر ډیر دی بینډی ډیر دی یو شیبل چې ډیر دی په دې وجه باندې غل ته ارزانی هم ده د بار نه بنر راځي مونږ ته په تکلیف نه خشه وراته ملاویږي تازه وراته ملاویږي اوس بازار ته لاړ چې باجوړ به تازه خې بینډی ملاویږي دا خبره زما په ذهن کې ده ته اوس په ذهن کې تاوی دوه شهر بهر چې کوم مطلب بینډی بزو هم یا ټماټر هم دا چې راځي خ ګران مونږ یې خلو خو چې کلمنګ خپل باجوړ کې وشي خ ډیر سبزیان وشي او بیا ارزان هم وي خو بیا هم ما هغه تخص پک نظر باندې ګورو نو څومره پایده لري دغه رنګ چې خپل سبزیان وشي خپل سبزیان بیا خپل باجوړ کې واخلو زما خو خپل دا ذهن دی کنه لکه سړی خپل سو جوز به په دې کې بیا ځنې خلک دا خبرې وري چې لکه مړه دا سو ذمہ کې څه نشته کو ذمہ دار کې څه نه وي نو بیا کوله چا څه تاسو به ذمہ دار کتلې په شل کال او پنځه کال لګي ګوره لکه دا خلک دا متل کوي زمیندارا روړ هم د خور هم ده کنه نو لکه دا چې ګټ هم پکې راځي تاوان هم پکې راځي کنه نو لکه دا تاوان پکې نشته لکه تاوان دي ته وچ یا لاک روپۍ پاتې شي یا دوه لکه پاتې شي کنه یا لږې پاتې شي کنه دې ته تاوان وي مکمل گلی مکمل ختم کړي شاه بس نه چې مکمل گلی پرا شي بیا خو ماشاءالله نو سرګونډۍ پیړه ولي کنه او خدای الله تعالی دې سیړی کنه خو خدای بچ کوي الله پکې بیا هم برکت واچي چې نه هغه څه نه څه وباسي نو په کار ده زما ټولو ته دا لکه یو پیغام دی چې خیر د کو ذمہ تاسو په پټو نه شئ کولی نو په کورونو کې په کار ده چې د کور مخې ته یا ډنډه یو اوس ټیپر موسم را روان دی ټیپر ګرم ساګ ناربی پالک دا چې کوم دی دی اسانه طریقه ده صرف غزې او ته اوار کړو داسې پر وشیندی او بس په ګوتې اوار کړه کنه نو داسې تازه سبزی هم میلاو شي بلکې میلمه را شي بل چا زموږ د کور کې دا اکثر دا مشران ساګ ډیر خوښوي نو دا ډیر زیات اوس هر سړی کور کې کرلی دي کنه په کار ده نو بیا به ضرورت نه راځي اکثر کور کې لکه زموږ خو غربت والا علاقه ده سړی کور کې نه نو زه چې کور کې سبزی ډیرې نو بار هغه تلو ته پسې ضرورت نشته کنه نو زه وایم چې هر سړی له پکار دي زمیندارو کې زمینداری پیدا شته خو په شرط دی چې بیا تاوان ته هم ځان ټینګوي دا زمینداران دي چې صرف بس وشیندي او خبره ختمه چې بیا ته به خرچې هم کوي کنه زه به ته یوه خبره وکړم زما خواته نظام لالا ورته وي زمونږ د هغوی یو کاته ده هغې تقریبا 4 لک روپۍ د پیازو تاوان وشو 4 لک نو کم نس کم لکه داسې وي چې د هغه په زمینداره باندې 5-6 لک 7 لک روپۍ خرچې لګي که نه نو په کار دی دغه شانتې لکه ټیټه زمینداره کوي او ښه زمینداره کوي او بس د الله تعالی نه شکر ادا کوي کله به ګټي او کله تاوان وي تاسو کله سبزیان وکړئ مطلب تاسو خپله من پته ولګي چې یاره دی مرض کلی دی دا بیماری کلی دی لپاره دوایی راوړل پکار دی که نه خپل ټیم دې وي خپل ټیم باندې ولا دوایی ورکوي نه جی دا خو مونږ ته پته لګي چې دی وخت کې لکه پیشوګۍ وي دی وخت کې دا مرض لګي دا لګي مونږ ته بوټی حال وي که نه مونږ ته بوټی نه پته لګي یو بوټی وچی یا بوټی هغه اوسورې شي یا بوټی کې بله مساله راشي که نه نو مونږ ته ښکاره پته لګي چې کوم صحیح زمیندار هغوی ته پته لګي که نه بس مونږ ته ارجن ځینې بیماری باندې مونږ نه پوهېږو بس بیا هغه پاڼه اوچته کړو مونږ یې ویسو هلته ټریس کړو چې څه وجه کېدای شي که نه نو بس بیا هغه بیماری بیا اکثر مونږ کوشش دا کوو چې مخکې نه مونږ ښې دوایانې ورکوو مونږ وو چې زمونږ دا بوټی په ترقۍ روان وي او چېرته لکه خراب نه شي دوی چې مونږ طاقت والا دوایان استعمال کوو بل دویمه خبردار ګل والا پسې ورولو سر یې پسې ورولو مونږ وو چې دا مونږ ته مخکې مخکې زور کوي او که چېرته خراب شي که نه لکه داسې چې هغه آمادان بیا مونږ له راکوي که نه نو دې د وجې مونږ لکه کوشش مخکې کوو پوهېږو په خپله بله دا راته وایي چې ډېر زمیندارونه به تاسو هم اوري یا داسې عام خلک به تاسو هم اوري څنګه تاسو خبره وکړه په پیله په خپلو خبرو کې چې خلکو له پکار ده چې په خپلو کورونو کې مخې ته داسې ځای وي چې هغه ځای مطلب برابر وي او هلته کې خپلې سبزیانې وکړي نو د هغې لپاره چې کوم دی نو ځمکه به څنګه جوړول وي مطلب ځای به ورته څنګه جوړول وي او بیا د هغې لپاره چې کوم دی نو سبزیانې به په کومه طریقه باندې نالول وي دا تخمې چې کوم دی بینډۍ په کومه طریقه باندې یا هغوی له هغه ځمکې د مخکې نه اوبه ورکول په کار وي که نه هغوی ځمکې ته سره ورکول په کار وي که نه څه داسې طریقه کار وي د هغوی طریقه کار ورته وښایي ډېر خلک به تاسو اوري چې هغوی هم د دې خبر نه خبر شي چې یاره مونږ له خپله سبزیانې کول په کار دي ډېره مهرباني جواد بهی داسې ډېره ښه پوښتنه وکړه
لکه دا شوی جواد بای تاس بکتری د ازمکه چې کم د کله وتروی کنه یا باران وشي یا باران نمخ کې لګو بشي کنه دا د شي چې بیا کو پکې تاغه توخم رو کرے درې څلور ورځې نو بکې کنه نو لکه غته غیر او بایسي اته غیر رواني رواني نو بیس بیس وبکې نو غته غیر خمنډ وای کنه نو ټول نمخ چې کم د دا کورونو سره نه دا تنور والا یا نور سره چې کمی دا ډیره قیمتي دا ډیره های قیمتي دا کنه خلک وای دا شی ول راوړه دا خو زم چې ردی نو بل دا چې پیله په وروشین دی کنه دا شي لکه غزه وی را وی کنه په کوداله یا بلچوانی نو غدا شي چې سم نارمل شي کنه چې ورکوټی ذمہ دار کړه کور د پاره بیا په کې کوټی پر یا ټو ټپر ته هم دا شیندل غواړي کنه کو به بینډې وی غره پر کلی هغه نن سبا ماشاءالله هر سړی ته پاتره ذمہ دار ډیر اسانه شوی دا هر سړی ته پاتره کو بینډې یا کلی ور ورکو کوټماټری جالي نو غدا سیم کرلې شي د کور کې کوم د لختې مول شي ور کوله کو لختې نه صرف ډاګه او تلګه په خپل منډه وي خدا دې سي مصیبت والا ټماټر رب سره غلی په خدا یقین وکا چې خلک ته بیان وکړي مخ کې اعظم کې ټماټر بو ډیر مزیدار بو اوس په دې کې درې پټم راغلی دي اوس په کابل نه خره او ډیر زید پکې دي بل دا تو خم ډیر ګران دي 13 14000 روپۍ باندې یو پیکټ دی کنه تقریبا 3000 دانی پکې نو په کار دي چې ذمہ دار خلک بس کوي دغه چاله چې بس صرف نن سبا چې کلی کې ماشوم نه ته پوسو کاو مهنت دار چې بس چرګانو نه ساتو بس په ټیم په ټیم وبکو ان شاء الله زای باندې ځي خو ډیر پکارو کنه وبو نو بو خدار شیخ خپل یو ټیم غره کو انسان موس پتا باندې ما یو دو ګلاس وبوس کړي د مخې سره لګ 15 منټه وشو زبم بس کې تبه نه موړې ما کنه نور شی لکه دا شی په دوه مورز باندې درې مورز وزن ټیم کې به ته سالو 15 ورځې شارټ کې چې لازم کو ته خو چې شي کنه چې دا بوټي زور والی خبر مې ذهن کړه تاسو څنګه ویل چې موږ د ډیر د مخ کې نه لازم خپل ځمیدار سمبالو نو دا چې ډیر خلک سره شغو زمکه ډیر دي مطلب هیڅ پایده ورته نوي دومره پایده ورته نوي چې کوم فصل پکې یي دومره پایده درغه فصل نوي نو آیا په کار نه چې تاسو څنګه ویل چې زمیدار کې پایده ډیر ده په کار نه چې په خپل باندې نشي کول نور خلکو ته ورکی به اجاره باندې دا خلک ورکی بل چاله ورکی وغونه د زمکه نغې ده هم پایده روان وي او بل کس ته هم په کسانو کې هم روزګار باندې وي دا ته کې هم پایده روان په کار نه چې زمکه باندې غره خلک سبزیان وي کی بالکل دا خبره ټیک ده ځکه چې تاسو به کتلې چې کوم پټه په اجاره باندې ورکی کنه او هغه دو درې کال اوخري نو بیا غا کور والا ته ز دا دا ته ز په چیلنج خبره کوم په خپل دی پیغانم کوي لس منه بولا غزینه کوي خو یو زمیدار لدی پټه ور کی په چیلنج باندې بده مخه سره 30 من کوي او چې په اجاره باندې ول ور کی بیا ول 50 منه کوي وجدار چاغوی په خرچي کوي کور والا پیسې کوي په خپل هغه به نشي سولر سیستم چې کوم د پکار دي سړیو کې 2 3 لک روپیا خرچ راو دومره خخه ذمہ شری چې خبر وسو کې 2 3 کال اوسه اګریمنت وکي او توي چې دا پټه به دومره ټین تخري سولر هم دلته لګي ټویل خخ سیستم دلته به ټول برابرې نو شتره خخه ذمہ دار شری خو مثلا دي د زمونږ خلکو به صرف دا وری دي دومره غنم کوي او دا کوي هغه کوي کنه خو لکه په خپل ځم چې مشکل ده کو دا یو نیم سړی ته دومره مدن وباسي ذمہ دار بیل شری ټول ورځ غریب لګي کار کوي کنه بل راځه دا وای چې تاسو چې کومه سبزی کلی دا مطلب مختلف قسم سبزیان تاسو کلی دي نو دا تاسو منډی ته دلته وړي کنه دکانونو ته کوزي په خپل باندې کنه ټوټل منډی ته تاسو وړي زمونږ مالونه ټوټل منډی ته رواني دا خو دکانونو شین نه دي ځکه چې دا خو تړلې ذمہ دار ده شاپری کله 50 شاپری کله 20 کله ډیری کله کمی نو دا منډی کې خپل دکان نه دی هغه سره مونږه ټچیونه بس هغه لولو او وی خرڅي بیا په بیل ته راوړو دا منډی نه مختلف قسم چې کوم دی علاقو ته دا اوس خو ټماټر ټول زما خې جی پندې تر روان دي کنه بجوړ نه پندې تم روان اوس پندې تم روان دي اوس خو ګران شي ویني تقریبا 12 13 سو روپو ته شاپر رسیدلې دي خو لکه زما ذهن مطابق دا ډېر خوشحالي خبر نه شي بجوړ نه پندې ته مطلب ټماټر د دې زینې زینې ډېر خوشحالي خبر نه پندې سره سره بنور علاقه ته هم ډېر علاقه ته زی بالکل دا ټماټر خو پندې ته یو ځینې دي دا پندې کې خاص کر منډي دا لکه پټول زم چې زما ذهن دې سوي چې پاکستان کې پټول نه خمنډي د پندې کنه دا دې پندې نه کېدې شي افغانستان ته مزي یي کراچۍ ته خوځي دي بیا اخو دې خو دې ټوله علاقه دې ګره چې کلم د لاخصال علاقې نه هر شی بار تدلون بس بیا پوښه شي ترقی خوري کنه او چې کله په دې په ټپو شنو بیا نو څه پوری دا په کلی کې وو 200 روپۍ شاپر اوس پندې تروان دي 12 1300 ته اوس منه کو نه منه بس بندې چې کم دې یو شاپر په 700 روپۍ خرچوي کدو چې کم دې 1500 1800 پورې خرچوي دې کنه ټماټر خو لکال دې خو روان دي خو صرف پیاز ویل انبار کې خلکو ډیر زیات پیاز کړي او غریبانان دا سيدي چې پټه پکړي دي ریډ لک کم دي پیاز بي خلک دا سيدي چې بي کم رټون چاتل د غریډ کې تاسو خپل مطمئن یې رټون کې پیدا کوي
او بس مخ خام خام مطمئن خو الله دې داسې کارو کې ټول مسلمانان کې خیر وي زکه چې زمونږ په یو پټ ها بس داسې چې نه زم چې داسې حالات کې هر شی یو دې ټماټر نه زم چې هر یو کو سبزی او کو هر شی چې په داسې حالات کې چلیږي چې څوک ته سپک نظر نه کوي زمونږ د مسلمانان او چې کم شی او دردان میلاو شي نو ډیر هاي سپک نظر کوي زم الله دې وکړي چې داسې فیصله کیږي چې لکه سړی چې لکه قدر پیدا کنه کو هغه وړ وي او کو هر شی وي خو چې قدر باندې اخلي ڈیرا زیادہ مننا استاس او دو شمال دو ٹول ٹیم ڈیرا زیادہ شکریہ ادا کوم چې تاسو په داسې لنډ تنگ وخت کې رالی او زموږ سره خبرې وکړي جی گرانو کتونکو اوریدونکو دا سمندر خان چې تاسو ډېرې ګټورې خبرې واورېدلې چې دیو دلته کې مختلف قسم چکم دین او زمیدار چکم دغه سنبال کلی دا او په خپل باندې سر مزدوران هم لګی دي په خپل باندې دیو دغه زمګه دا یو ډیر زبردست ماحول له مطلب به باغونو کې چې ګرځي دی یو ځان نمازوي او دلته چې کار کینو دی یو ځان نمازوي ټول خلکو ته دغه پیغام ورکو چې په خپل باندې په کورونو کې دغه رنگ ځان سبزیان وکړي یا د کورونو چې کوم چا زمکه وي په غزمکو باندې په خپل نشي کول بجاره باندې وکړي دغه غزمکه چې کوم دی دغه آباد کې دغه باندې سبزی وکړي کسبی دل وکړه شي نو دک برزانی راشه ورزانی راشه نو به بتول خلکو ته پایده وي نو دغه پایده باندې خبرې تر وکړي چې هر سبزی کې ډیر زیاته پایده ده او بل دار چې موږ د تازه سبزی ملاوي کې د خپل باجوړ تخکته نه جکره سبزی موږ ته راځي نو هغه په کارټون کې وي او یا په گاډو کې راځي نو هغه مطلب ډیر زیاته خراب شي وي دلته کې موږ ته راځي نو هغه مزه نه وي خو چون په خپل باجوړ کې چې دلته کې موږ ته کوم تازه سبزی ملاوي کې نو دی ډیر زیاته پایده دي نو الله دې وکړي چې موږ ټول د غرنګي را پات شي او سبزیان یې وکړو خپل کورونو کې خپل زمکو کې دا کیمرامین خان الله سره جواد علی شمال ریډیو ضلع باجوڑ.